هغه خبرې چې په تا کې دي د تا تصویر کې نسته ګلې هغه خبرې چې په تا کې دي د تا تصویر کې نسته ګلې په انټرنیټ باندې دې بیا عکسونه مرا لېږم د انټرنیټ سینه د تا ښکلا زغملی نسي د انټرنیټ ښیښه د تا مخ برېښولی نسي د انټرنیټ مرۍ د غږ نغمه کولی نسي د انټرنیټ څپې د ماته رسولی نسي انټرنیټ تا ستا له تصویره راایستلی نسي هغه خبرې چې په تا کې دي د تا تصویر کې نشته ګلې په انټرنیټ باندې دې بیا عکسونه مرا لېږم تاته به خدای خبر پروسه کال د جون د میاشتې اتویشتم تاریخ یادیږي که نه دا هغه ورځ وه چې آسمان د رڼاګانو پیغله د وریځو لویه لوپټکې نغاړلې وله او دا هغه ورځ وه چې موسم د پسرلیو وږمه د بارانونو په وزرو والوزولې وله او دا هغه ورځ وه چې دې ځمکې خپله ټوله ښکلا د تا په وړاندې لمسولې پارولې وله تا ته به خدای خبر پروسه کال د جون د میاشتې اتویشتم تاریخ یادیږي که نه خو دا هغه ورځ وه چې ته خدای خبر د چا په تمه لکه خیشته باران وهلې مرغۍ د دغې ونې تر څپرې لاندې ودرېدې د باران پرخې دې له زلفو نه ګلاب رخسار ته او له ګلاب رخسار نه غاړې ته راوڅڅېدې سپین لاسونه دې له سرو شونډو چاپېره کړل او سالو کې تا وشوې لمدو جامو کې ورپېدې ظالم سترګې دې کټ مچ لکه مظلومې ترهېدلې هوسۍ د لارې کوزې خوا او برې خوا ته وځغلېدې زه چې دې ولیدم چې زیر زیر باندې تا ته ګورم غوسې نه سره شولې له هغه ځایه وخوځېدې تا ته به خدای خبر پروسه کال د جون د میاشتې اتویشتم تاریخ یادیږي که نه د دې حضرت شیر عنوان ده د خوب ګولۍ خوب چې به نه راته نو سر به مې د تا په زنګانه کېښوده او تا چې به خپل یاد بایزا لاسونه زما په ستړي صورت ورغړول یوه شیبه به زما ستړې اروا زما له مست او توپاني احساس نه وتښتېده زه به ویده شوم زه به خوب یوړم اوس چې خوب نه راځي ګولۍ وخورمه د خوب ګولۍ خو راته خوب راولي خو چې راویښ شم نو سر ستا په زنګانه نه وینم مننه